حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک لردا فرمائی یو ځل پیغمبر اسلام صحابه کرامو ته وی بهترین زنانه کمای ولا هغه غلیش چا سوي غلیش حضرت علی صاحب کور ته ورغه کور ته پوسوکا حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا پیغمبر اسلام میں بہترین زنانہ کمائی والا وی تاسو ته سوي منگو ته سمنه منگ ته مسئله معلومه نه وی بہترین زنانہ غدا چنه غیر محرم ته کتلی او نو ته غیر محرم کتلی نه بل غیر محرم کس ته کتلی او نو ته غیر محرم سړی کتلی دا بہترین زنانہ دا راغه او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وی دا الله رسول بهترین زنانه غزنانه بیا تو فرمایله رچانه مسله یاد کړه ودا می کور کی د حضرت فاطمه الزهرا نه یاد کړه نبی کریم صلی الله علیه وسلم تو فرمایل دا زما د بدن ټوکړه دا مسله کی ته زکه یاد او فرمایي لوی حق زنانه باندې او لوی حق نارینه باندې رچار لوی حق زنانه باندې خپل خاوند نه او لوی حق نارینه باندې خپل مور دا غیب مکمل خیال ساتي زنانه باندې لوی حق د خپل خاوند نه دا غیب مکمل تابعداري وکړي لوی حق نارینه باندې خپل مور ده دا غیب مکمل خیال بساتي دا ادب زندگی دا مونږ ته قران خودنه دا ادب زندگی منگت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خونننا فرمائی یوزل حضرت اسماء بنت عمیس رضی اللہ عنہا دا حضرت فاطمہ الزہرا کررانا دا خپل ہجرت خبرو تکولے منگا حبشی تلاڑو ہجرت موکا دا سرالا دا سحالات رالا دا غی خیال نو نوی فرمائے زتا تخپل خبرو کم استا خیال ماتا نشتا ویز معذرت پیش کم زما یو اہم خبر تخیالو آغا دا جزبو پات کیگم زما جنازہ بر سڑو مخی ترازی زبا موجود ہے موسڑی با موجود ہے دا خواجب حال بھئی آغی وہ فرمائل حبشک ما دا زنانو جنازہ ریدلی چی دا زنانہ جنازہ برالا دا پاس بیر دل کٹ دا پاس بیر دا قجور سانگی خودوی سادر بی پیچولو دا زنانا پتا من لگینا دا سر طرف دے و دا خپو طرف دے فرمائی دا زنانا لاش او جنازہ چکل دلتا مقبر تراشی سادر پیچولی دا حضرت فاطمہ الزہرا تمناوا دا پتا انہ لگی جی دائی سر طرف دے دا پتا انہ لگی جی دائی خپو طرف دے فرمائی دا عزت زندگی دا منگتا قرآن خود لینا دا عزت زندگی منگتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود لینا دا عزت زندگی دے مدرسو کی دا قوم بچوتا او دا قوم بچانو تا باقی دا خود لکی گی زیو مدرسی تلالم منگنے مدرسو کی واضح نوجوانان سبق نوئی بلکہ مشران نارینا مشران زنانا آگئی کی باقی دا سبق ہوئی یو مدرسی تلالم دو ترجمی تفسیر ختمو ملنا سے وہ فرمائل دگی زنانو کی او زنانا دا داگی اویا کال عمر دے دو ترجمی و تفسیر ختمی کرے دے اویا کال عمر دے اویا کال زنانا اکثر خبری پرنشی کے بولے کمزوری اویا کال عمر دے دو ترجمی و تفسیر ختمی کرے دے یو دو کال مخ کی دے ملکن ایجنسی کی چکم دا زنانہ مدرسی دی آگئی کی سوک زنانہ ممتاز راغلی امتحان کی داغین پانا دا وفاق المدارس مشرانو دا انعامات پروگرام کرو فرمائی آگئی کی او زنانہ ممتاز راغلی ممتاز پوزیشن حاصل کرو او پینزاتیا کال عمر پینزاتیا کال عمر کر سڑین سمر کمزوری او زنانہ دا سڑو پر نسبت سر زیادی کمزوری
پینځه اتیا کال عمر محنت کړو کوشش کړو امتحان کې ممتاز راغلی وا داغه سره درې لونا د عالمان او فاضلات باقاعده وګرځېدي دا محنتونه دا کوششونه شروع دي خاص کر والله سے فرمایل دے بچو چې کم پټکی والی دي دا به ان شاء الله برقراری الله دې وکي چې دې د قران حافظان جوړ شي الله دې وکي چې دې د قران عالمان جوړ شي د قران حافظان هم عام طور پټکی وي د قران عالمان هم عام طور پټکی وي الله دې وکي چې دا د مور پلار د پاره دا د خاندان د پاره او استاد سره د کلی د پاره او د ټول استادانو د پاره د عزت یو سبب وګرځي د عزت یو نخو وګرځي او دغه رنګي د کلی ته یو عزت حاصل شي نو کوشش کوي چې دغه شان زمون تعلق د حق علماء سره دا زمون شاګردان دي ان شاء الله زمون د شاګردانو به خیر خوريږي شربت نه خوريږي ترجمه باقاعده جماعت کی کوي من د خپل شاګردانو ته او زبردست ادب خولل نه څنګه جون ته روي اسنګ وکلی کی اوسېږي او څنګه امامتي کوي ان شاء الله د دین به خیر خوريږي شربت نه خوريږي ترجمه کوي باقاعده دغه ترجمه لږ فکر باندې کوي زنانه به هم پیدا حاصلې نارینه به هم پیدا حاصلې او کشران او مشران دا به باقاعده دغه نه پیدا حاصلې د الله د کتاب نه خبر شو الله کتاب را لګلې د موږ ته را لګلې نه سی فرمایلی دي د الله د کتاب نه نارینه خبر شي د الله د کتاب نه باقاعده زنانه خبر شي او په دغه طریقې سره هغه خپل عقیده برابر کی هغه خپل اعمال برابر کی خاص کر زنانا زمن پختنو کی ډیر کورونه داسري چاغي پرده کوي او باز داسري چاغي خیال نه ساتي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زنانو د عزت قائمول پر الله دنیا تراله غلم زنانو عزت بن کېدا د زنانو قدر بن کېدا داغي د عزت قائمول پر الله ز دنیا تراله غلم دغه زنانا فرمائی دا بر پردے وقت رہی دا بر ستر وقت رہی دا بد عزت وقت رہی دا بخبل کور کی محفوظ ناس تے او دا د جنت